بسم الله الرحمن الرحيم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدر منو لیدون کاردون کا السلام علیکم په دې هله چرو ورو خوشاله سو کال اوسې د نن خبرو خبرونه ده او په خبرونه کې تاسو مارشال حلیم سره کوم دوستانو قوم سره سم هڅه کوو بیا هم په یو مهمه مسله بحث کوو چې البته هغه ملګرو ملتونو کې د پښتنو پاک له پاکستان د استازي منیر اکرم سرګندونی دي تیر ورځ په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي منیر اکرم ویل چې په افغانستان کې د زده کړو بندیز فرهنګي مسله نه مذهبي دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت دغې مسلې ته د مذهبي اړخنه ګوري وایي چې لا هم په افغانستان کې د ښځو زده کړې لپاره ځانګړي شرایط برابر نه دي تر څو هغوی په پرده کې لا ښه زده کړې وکړي. له دې وړاندې هم د پاکستان پخواني لومړي وزیر عمران خان دغه بحث کړی و چې په پښتنو کې زده کړه ډېره عامه خبره نه ده، کوم بندیزونه چې په افغانستان باندې د ښځو د زده کړو په ارتباط لګېږي هغه بې ځایه دي. په اوسمهال که څه هم نوموړي استازي خپلې خبرې بېرته اخیستې او بخښنه یې غوښتې ده، موږ په دغه مسله بحث کوو چې ولې پاکستاني استازي بیا بیا هڅه کوي د افغانستان په قضایو کې ځان دخیل کړي، په ځانګړې توګه په اوسنۍ وضعیت کې چې افغانستان په یو ډول بحراني حالت کې دی او خلک ولس غوښتنه دا ده چې د زده کړو شرایط برابر شي، نړۍ فشارونه هم دا ده چې اسلامي عمل دې ته واداره کړي تر څو ځانګړې شرایط د ښځو لپاره برابر شي تر څو دوی هم کار وکړی شي او هم زده کړې وکړی شي. په همدغه مسله بحث کوو. بحث کې سره دوه درنو قدرمن شنون کې در یو ښاغلی شاهد الله همدرد هم درنګ ښاغلی وفي الله خالد دواړه تسلیم شو سلیم شو خیر اوسئ. بلکې به قیسي تاسو ته راشو، ستاسو نظر په ټوله کې د پاکستان دغه څرګندونې چې استازي بېلابېلو سټیجونو باندې د افغانستان په اړه څرګندونې کوي، ستاسو برداشت د پاکستان څه وړې په دې شکل سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه د مخه تاسو ته او محترم میلمه ته او د شرق راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. جناب حلیمی صاحب لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده، په تیر کې هم په دغه ورته موضوع باندې پاکستان مشرانو مختلفې څرګندونې کړې وې او دغه موضوع یې کوشش کوو چې نړۍ ته دا وښیي چې موږ د افغانستان ډېر نږدې خواخوږي یو او یا د هغې مکمل هغه د ضرورتونو او د مشکلاتو او د هغې د حل یو مرجع چې خلک باید موږ ته رجوع وکړي. دلته څه موضوعات شته دی چې پاکستان د دې نه غواړي چې هغه اهداف چې دی لاسته راوړي، هغه دا دی چې په ټوله کې یو خدا وښیي چې دی د افغانستان ډېر نږدې حامی او دوست دی او یو ملګری دی او د دې په شکل باندې چې افغانستان خپل آواز یا په رسمي ډول نشي پورته کولی یا نړیوال ته یې نشي رسولی، نو موږ د دې د آواز پورته کوو. په دویمه موضوع کې دا دی چې دلته پاکستان لابیګري کوي د افغانستان دپاره او د نړیوالو ته دا ښیي چې که تاسو هر مرستې او یا کومکونه کوئ لکه په تیر کې چې د افغانانو د نوم نه او د افغانانو د ضرورتونو او د مشکلاتو نه یې په پاکستان کې استفاده وکړله او حتی چې هغوی نن یو ایټم قوت پیژندل کېږي، په دې چې د ټول د افغانانو او د هغې د مهاجرتونو د امکاناتو نه یې په استفادې سره ځان د ایټم تر قوته پورې ورسوو، نو دوی بیا کوشش کوي چې ځکه هغې تاسو ته پته ده چې په دې وخت کې په اقتصادي او غټ قوي بحران کې دي او ډېر کوشش کوي چې د هرې لارې نه چې کېږي هرې ممکنه لارې نه چې کېږي هېواد یې په اقتصادي لحاظ باندې په خپلو خپو باندې ودروي. حتی هغوی ډېر کوشش کوي چې په نړیواله سطحه د قرضونو مطالبې وکړي، هغوی کوشش کوي چې داسې تجارتونه یا داسې لارې او داسې دغه په کار واچوي چې دوی خپل هېواد پرې بساینه کړي او خپل هېواد اقتصاد پرې په خپو باندې ودروي. نو د دې په خاطر دی کوشش کوي د افغان د افغانانو د مشکلاتو د افغانانو د هغه مجبوریتونو نه په استفادې سره همیشه دوی خپل آواز جګوي او په تیر کې هم دا کار کړی و اوس بیا هم دا کار وکړو، خو چون د دې په خاطر پرتلی په دې کې ده چې د بیرته اعتراف وکړو چې نه زما هدف د پښتون قوم سپکاوی نه دی او خپلې خبرې نبی ته وګرځېده. چون دغس خبره چې که دې ته راشو چې پښتانه په مجموع کې د افغانستان په تاریخ کې یا مثلا په پښتونخوا کې په کته پښتونخوا کې عموما د تعلیم مخالف نه دي او همیشه د تعلیم په لاره کې خپل بچي کغه لوڼې دی او کو زامن دي همیشه د دې تعلیم د ډګر نه استفاده کړې ده. هماغه دی چې اکثره هغه پښتني سیمې چې هغه په بعضي علمي او فرهنګي او په دغه کې نوم لري حتی په نړۍ د نړۍ په سطحه باندې، نو د دې په خاطر د پښتنو تر اوسه پورې دا کم کلتوري موضوع نه ده، بلکې دا خلق د دې د هغه مجبوریتونو نه او د ضرورتونو نه استفاده کوي تر څو خلکو ته دا وښیي چې یا خو یو طرف نه دوی پرې خپل د اقتصادي پروګرامونه برابر کړي او د بل طرف نه د افغانستان پښتانه خلکو ته داسې په یو حقیر او یو سپک دغه کې خلکو ته ورمعرفي کړي، خو چون داسې نه ده ځکه چې افغانان همیشه او یو پښتانه همیشه د تعلیم سره او د علم سره د فرهنګ سره
مشاش نادی او دا تقریبا چې وای چې 15000 کلن تاریخ لري امداد چې د علم په ډګر کې یا د فرهنګ په ډګر کې یا په تعلیمي لحاظ باندې په علمي لحاظ باندې د نړۍ په سطح باندې ځلان د ستوري دي د اغې یو مثال دا چې تاسو فکر وکړئ سید جمال الدین افغاني چې دا په نړیواله سطح باندې داسې یو پوه شخصیت چې په درې ورځو یا څلور ورځو کې به د یو ملک ژبه زده کوله او به د هغې ملک په ژبه باندې روان تقریر کوو خلکو ته به ښودنه کوله یعنی په اصل کې دا پښتونو داسې ډېر زیات مثالونه موجود دي چې هغه نابغهګان چې په دې قرن کې چې تیر شوي دي هغې نه په استفادې سره هم په پښتنو کې ډېر پوهه ډېر باذکاوته ځیرکه او قوي اشخاص تیر شوي دي تر څو یې نړیوالو ته او هم چنان خپل هیواد ته ډېر زیات خدمتونه ترسره کړي دي او همیشه د علم په ګاڼه باندې سنبال دي نو د پښتنو د علم سره یا د تعلیم سره کومه ورانه نه ده چون دا د پردیو د سیدي او د هغه دغه دي چې افهات دي چې دی د افغانانو په نوم یا د پښتنو په نوم باندې تړلي دي تر څو پښتون قوم خلکو ته سپک او یا د پښتون په ضد باندې یو بله یو مبارزه وړاندې کړي تر څو دی ذلیل او همداسې ضعیفه وساتي. غواړم یو څو غبرګونو ته اشاره وکړو. په ایران کې پخوانی افغان سفیر لیوال ویلي د افغانانو د فرهنګ په هکله ناموسرانه خبرې البته نوموړي استاد صاحب اشاره یې ویلې ستا ژوره ناپوهي څرګندوي. همدارنګه منظور پښتون ویلي چې د ښځو تعلیم په هکله د پښتنو لپاره له جونز نه نیولې بیا تر امام کرنل امام پورې دغه بحثونه چې اوس مهال ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازی څرګندوي دا یوه روانه پروسه ده. همدارنګه د ملي عوامي ګوند مشر ایمل ولی خان د پښتنو په هکله د پښتنو مېرمنو په هکله دغه بحث نامسؤولانه بلله ده. ویلي چې اوږه په اوږه پښتنو مېرمنو تل د خپلو سړو سره په هر ډګر کې خپله برخه اخیستې او کار یې کړی دی. خراب شو دي ته چې لکه څنګه تاسو ورته اشاره وکړې یو بحث کېدی چې دا وشي چې په لوی لحاظ پښتانه منځوي شي او پښتانه په نښه شي. دا یوازې د افغانستان موضوع نه ده که سم کوزه وبره پښتونخوا کې ټول افغانان یو ورونه دي سره خو بیا هم هغوی تر یو حده پورې پښتونخوا د خپل وجود برخه ګڼي. په ټوله کې د پښتنو ته اشاره دا ځل څه معنی کېدلی شي؟ خو موږ د دې موضوع یو حل د اسلام د نگاهنه وڅېړو چې په اسلام کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ژوند کې او د هغې نه وروسته په مختلفو دورونو کې که خلافتونه دي او که د پیغمبر سلام دوره ده په هغې کې د ښځو مستقیما رول و. تاسو وګورئ حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي وه خو په ښځو کې زیات احادیث د ده نه روایت دي یعنې زیات حدیث د نقل کړي دي تقریبا تر 5000 پورې حدیث د ده نه نقل دي. یعنې دا په دې معنا ده چې د ښځو په اسلام کې هم مقام دی او اول ته قوي رول ادا کړی دی. د هغې نه وروسته په غزواتو کې که تاسو وګورئ چې په مختلفو غزواتو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلې بیبیانې په نوبت سره د ځان سره غزواتو ته بیلې دي. د هغې نه ماسوا چې د غزوي یا د جنگ ځای هغه داسې ځای وي چې همیشه پکې مشکلات وي تحرکات پکې تشنج یې پکې جګړه یې پکې سختي تکلیفونه یې په داسې حالت کې هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلې بیبیانې د ځان سره بیلې دي. او دارنګې د هغې نه وروسته د خلفاو په دور کې د حضرت عمر رضی الله عنه په دور کې هغه د وخت سره د حکومت په برخه کې په رسمي دندو کې د شاروالۍ په دندو کې د خزینو نه استفاده کړې ده او هغې هلته دنده اجرا کړې ده د شاروال په صفت باندې. یعنې هدف دې کې دی چې د اسلام په چوکاټ کې د ښځو کوم مشکل نشته دی چې که نړۍ دا دغه کې چې یاره د اسلام د نگاه نه دی کوم دغه لري. الحمدلله د اسلام د نگاه نه موږ کومه ستونزه او مشکل نه لرو. پاتې شو دا چې پاکستان څه غواړي چې وی کی د هغې هدف دا دی چې هغې کوشش کوي په دې باندې چې پاکستان همیشه افغانان لکه مخکې چې ورته یادونه وکړه او دا د منظور پښتون خبره هم په دې باندې دغه وه چې دوی غواړي چې کوشش کوي پښتانه په دې منطقه کې ذلیله وساتي. دوی کوشش کوي چې دوی خلکو ته داسې یو بې فرهنګه خلک معرفي کړي چې دوی په هېڅ باندې پوهېږي نه. دا ډېر جاهله خلک دي دا ډېر یعنی بدبخته او داسې معرفي کړي خلکو ته چې دا د ټولنې هغه منځوي خلک دي. یعنی اصلا کې داسې نه ده ځکه چې دوی غواړي چې زمونږ په دې افغانانو باندې یا پښتنو باندې داسې داسې تجارت وکړي چې دوی په نړیواله سطحه باندې خپل هغه اقتصادي منبع چې دي هغه پې قوي کړي
او هغه امکانات چې دی غواړي لاسته پیراوړي نو د دې په خاطر باندې دی دغه کار کوي ځکه تاسو ته بهتره معلومه ده لکه څنګه چې اکثرا دینی عالمان یا مثلا مسلمانان علما کرام ټول په دې باندې حق پوي دي چې اصلي موضوع دلته چیرته ده ځکه د اسلام په حاکمیت کې د ښځو په ارتباط باندې داسې محدودیتونه چې هغه په اصولي چوکاټ کې نه وي یا قانوني چوکاټ کې نه وي دا بالکل نشته دی او دا اساسي او بنیادي چون چې بعضې ضرورتونه او بعضې مشکلاتو په خاطر باندې البته که بعضې پرېکړې شوي کیدای شي وروسته سره تغییر وکړي او دغه پرېکړې بېرته سره دوباره بېرته اجازه ورکړل شي خو منتها په دې باندې چې د اسلام په چوکاټ کې داسې کومه موضوع نشته چې ښځه دې داسې ومنځوي شي چې هغه دې د ژوند په هېڅ معاملو کې دغه ونه لري سهم ونه لري خانه صاحب تاسو ته راځم په ټوله کې ستاسو نظر څه دی دغه وروستي وضعیت په هکله په وروستیو کې کوزه پښتونخوا په ځانګړې توګه په پېښور شاوخوا کې یو شمېر داسې پېښې رامنځته کېږي چې البته هغه ډېر شکونه دادي چې خپله د پاکستان حکومت دغسې حالت رامنځته کړی دی اوس مهال تازه دغه څرګندونې د پښتنو په اړه څنګه رد ورکولی شو په ټوله کې دغه نظریې چې دوی څرګندوي هغه اصلي هدف یې څه وي بسم الله الرحمن الرحیم جناب حلیمي صاحب تاسې یو قدرمند مېلمه ته د شاک تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حلیم سے محترم پاکستان یو هغه هیواد دی چې له کلم جوړ سوی دی بیا د دوی څخه افغانانو قرار او رضا نه ده لیدلې او په یوه بله بهانه باندې غواړي چې افغانان سره وپاشي پښتون قام چې ټول 415 قبیلې دي او له دې څخه 215 قبیلې د دیورند د کرغړنې کرخې اغاړه یعنی په کوزه پښتونخوا کې اوسیږي او دوه سو قبیلې له ډیورنډ کرښې دې غړنې په بره پښتونخوا کې اوسیږي پښتانه الحمدلله قوم ده چې د نړۍ د قومونو د میړانې او د شهامت په سر قرار لري پښتانه با فرهنګه خلک دي با ادبه خلک دي با نظمه خلک دي او با غیرته خلک دي دا چې د پښتنو د نوم بدای لپاره په نړیوالو سټیجونو کې د پنجاب او یا د نورو هیوادونو استازي د دې درانه قوم بیزتی کوي تحقیر کوي د موږ په کلکه غندو لومړی او له دې څخه وروسته د همدغو خلکو لخوا افغانان او په ټوله کې پښتانه چې رټل شوي بېزته شوي بې پته شوي د تعلیم څخه دوی بې برخې کړي وو له پوهې څخه دوی بې برخې کړي وو دوی تل هڅه کړې ده چې د نړیوالو بخنې سره د نړیوالو قدرتونو د ګټو څخه یوازې پښتون قام قرباني کړي ګوري دغه تعلیم په اسلام کې د خزینه او حق د باید ورکړل سي دا چې طالبان د حق ورکه کني ورکه دا طالبان خپل صلاحیت ده اما پاکستان او د پاکستان د پنجاب استازي د حق نه لري چې په ملګر ملتونو کې دا غږ پورته کړي چې دا یو فرهنګي او کلتوري سنځ ده نه دا کلتوري او فرهنګي اړخ نه لري اما دا چې په افغانستان کې خزینه کوي ته د تعلیم اجازه نه ورکول کیږي دا د طالبان خپل مشکل ده اما دا د کلتور مشکل نه ده دا د افغانانو مشکل نه ده افغانان د تعلیم او د کلتور مخالف وي نو تاسو وګورئ د پښتنو په تاریخ کې څومره د ادب په برخه کې د کلتور په برخه کې د ښوونې او د روزنې په برخه کې په پښتنو کې ډېرې میړانې ښځې تېرې شوې دي چې هغوی هغه د ټولنې د نظم او د تنظیم دپاره ډېر کارونه کړي دي تاسو د افغانستان په معاصر تاریخ کې تاسو د میرویس نیکه د احمدشاه بابا او له هغه څخه وروسته وګورئ چې پښتنو او د پښتنو ښځو کوم ډول کارونه په خپل ژوند کې ترسره کړی دي اما د پاکستان اوسنۍ وضعیت چې په اقتصادي لحاظ باندې د دوی اقتصاد د منځوي کېدو په حالت کې دی او دوی غواړي یعنې پښتو کې متل دی چې اوبه وړی زک تم لاسه چي هر څه ته لاسه چي تر څو ځان له هغه اوبو څخه خلاص کړي اما د پاکستان اوسنۍ اقتصادي سیستم همدغسې یو حالت ته تللی دی غواړي چې یو ځل بیا په یوه نوم او بل نوم باندې په افغانستان کې جګړه شروع کړي په افغانستان کې اور ته بوکۍ ووهي تر څو دوی له نړیوالو څخه او بیا د امر قدرتونو څخه بیا ډېرې پیسې او ترلاسه کړي تر څو ورباندې خپله اقتصادي ستونزه حل کړي اما د پاکستان دولت د پاکستان حکومت دی دې ته هم متوجه اوسي چې د دغې اور لمبې په قرار قرار سره د دوی تر کورونو هم ور روانې دي چې موږ او تاسې په تېره هفته کې د یوې ډېرې لویې چاودنې شاهدان وو چې په پښتونخوا کې وشوله اما د یو مسلمان په حیث باندې د یو مسلمان هیواد او د ګاونډي د ښه ګاونډیتوب په اساس باندې موږ دغه پیښه غندو ورسره نه غواړو چې د انسانانو بیا خاص کر د یو ګاونډي په خوا کې دغسې بمونه الوزي یا دغسې چاودنې کېږي موږ د دې مخالف یو اما دا د دوی د خپلو سیاسینو
دا د دوی د هیواد د مشرانو هغه غلط سیاستونه و چې د سیمې او نړۍ دپاره دلته د نورو د خوشحالېدو او د نورو څخه د مرستو د لاسته راوړلو لپاره طرحه کول او پلانول. نن د هماغه جنګ او د جګړو چې دوی په افغانستان کې ورته څلور لسیزې پوکۍ وهلو، نن د هغې لمبې د دوی تر کورونو ور ورسېدلې. نن د هغې جګړې څپه ورو ورو له افغاني او بیا د پښتنو له خاورې څخه په تېرېدو ده، او دا به تاسې ووینئ چې ځکه دوی په افغانستان کې د افغانانو پر سرونو باندې لوبې وکړي. دوی په پاکستان کې د افغانستان رسمي سفیر په امریکانو باندې خرڅ کړ. ډېری افغان چارواکي دغه وخت د دولت راواخیستل او په امریکانو باندې د ډالرو په مقابل کې خرڅ کړ. د افغانانو په هر برخه کې توهین کړی، د افغانانو سره ظلم کړی، تېری او تجاوز یې کړی. اما که دغه هر څه وله، خو باید دوی د یوه ښه ګاونډیتوب په اساس باندې له موږ سره یو ښه چلند کړی وی. اما دا ښه ګاونډیتوب نه دی چې په ملګرو ملتونو کې ته د یو د یو لوی قام د فرهنګ او د کلتور بې عزتي کوي. اما افغان حکومت ته فعلاً طالبانو ته پکار ده چې باید په هر ډول وي، باید د دغې پرېکړې او د دغې دغې فیصلې چې یا دغه خبره چې د دوی استازي په ملګرو ملتونو کې کړي، د دسمې ناوی ترېنه وغواړي. دا یوازې په غندنو په اعلامیو باندې نه کېږي، په هر ډول چې وي، اکه د ډیپلوماسۍ له لارې وي او اکه د نور سیاسي فشار د لارې وي، باید د دې سپیناوی د پاکستاني مشرانو څخه وغواړي. پنجابیان څه کاره دي؟ هغوی ته دا صلاحیت چا ورکړی ده چې هغوی د افغانستان په چارو کې لاسوهنه کوي؟ بیا د افغانانو غږ دوی را اخلي او بیا په نړیوال سټیج کې چې د دوی هلته پورته کوي، دا هیڅ کوم اساسي بنیاد نه لري. دا بغیر له دې نه چې د افغانانو په چارو کې لاسوهنه کوي، د افغانانو په سیاسي حق باندې په نړیوال سټیج کې تیری او تجاوز کوي، بل هیڅ هم نه دي. افغانان د خبرې سړي لري، افغانان د سټیج خلک لري، افغان سیاسیون لري، افغان حکومت لري. دوی دا صلاحیت لري چې باید په هر ډول وي د پنجاب له حکومت څخه د دغسې اشخاصو نه تنها د دې چې د دې خبرې سپیناوی ترې وغواړي، باید د هغوی محاکمه ورڅخه وغواړي. ځکه دا منهایت د ټول ملت ته، ټولو پښتنو او افغانانو ته د دې توهین او د تحقیر خبرې دي چې دوی هلته کوي. خو د پاکستان په وړاندې باید اوسنی فعلي حکومت خپله هغه سیاسي دریز بیا له سره وګوري، بیا دې پرې له سره کتنه وکړي، تر څو افغانانو ته او په دې هیواد کې خلکو ته چې کوم تشویشونه پیدا شوي دي د پاکستان په وړاندې باندې، نو دا باید رفع شي. هیڅ کله باید پاکستان او د هر یو خارجي هیواد ته یوازې موږ پاکستان نه ښیو، دا حق ور نه کړل شي چې هغوی د افغانانو حق غږ راوالي او د په نړیوال سټیج کې چې دا خلکو ته واوروي چې په افغانانو داسې مشکلات دي او په افغانانو دا ستونزې دي. د جنکاو تعلیم ده، دا نه طالبانو صلاحیت ده کې پریدي او کینه پریدي، ته څه کارې؟ دا کورنۍ مسله ده، افغانستان داخلي مسله ده، دا افغانانو د داخلي سیاست پورې اړه لري. ما کدوی چیرته واخیان د افغانانو سره خواخوږي لري او د وخه غونډي توپ رول په نړیوال سټیج کې زم لوبي، نو لمړی دي د اوسنی فعلی حکومت سره رسمي تعاملات هم دي شروع کی. د افغانستان د خلکو دغه تشویش او د اوسنی فعلی حکومت دغه څنګه چې هغه د رسمیت پیژندنه ده او په نړیوال سره دغه څنګه لري قناعت دي خلکو تور کی. په ځای دې چې ته دغه دغه اور تازه کې به ته په دې باندې خاورې واړوي، دا به ته له منځه فکر کوي. خرج صاحب چې پاکستان په دې شکل سره کوم منافع ترلاسه کوي، مخکې تاسو هم اشاره وکړو، ښاغلي اندر صاحب اشاره وکړه چې پاکستان یو ډول انزوا کې دی او هڅه کوي. هغه تاسو مثال وړاندې کړئ چې اوبه وړه وي زک تن لاسه شي، یعنی په دې شکل سره فکر کولی شي پاکستان د دغه وزیر نه ځان وباسي که نه، داسې خپل ځان هم غولوي او ولس هم په مشکلاتو کې اخته کوي. شاید د دوی هغه د اقتصاد د برخې پوهانو یا د اقتصاد د برخې خلکو دوی د دوی مشرانو دا مشوره ورکړي، خو دا یوه غلطه فیصله ده چې دوی کړې ده. په دې اساس باندې دوی هیڅکله نه شي کولای چې دوی د خپل اوسنی اقتصادي بحران کنټرول کړي. که کولای شوی نو څلوېښت کال یې د افغانانو پر سر باندې د نړیوالو څخه مرستې ترلاسه کړي، اما کوم ځای ورته ونیو، اما دوی د دوی اقتصادي پایداره کړه، د دوی اقتصادي په خپلو پښو ودرو نه. هغه وخت هم نړیوالو ته خوله وازه کړې وه د خیرات دپاره، اوس هم وازه کړې، او که همدغسې د نورو په شر کې خپل خیر ویني، هیڅکله به دوی هم خیر ترلاسه نه کړي. هر وخت به چې د دوی ذلیله رسوا او نه تنها دا چې د کفري نړۍ د هیوادونو په ذهن کې دا یو تروریست او د یو بدنام هیواد په توګه باندې وي، او د دې سره خوا کې به دا د ټولو اسلامي هیوادونو خاص کر د دوی دغسې اعمال به بیا د دوی او د مسلمانانو د نورو اسلامي هیوادونو ترمنځ هغه فاصله واټن اوږد کی،
چې دا به د پاکستان په خارجي سیاست هم په داخلي سیاست کې چې دا د دوی لپاره یو ډېر لوی زیان او ضرر اوسي. همداسې تاسو ته راځم، مخکې خالد صاحب اشاره وکړه چې د پاکستان پر وړاندې اوسنی نظام باید یو قاطع دریځ ولري، خپله بهرنۍ پالیسي تګلاره باید معلومه کړي. څه کولی شي اوسنی نظام د پاکستان پر وړاندې؟ موږ په میلیونونه کډوال لا هم پاکستان کې هلته ماجر دي او کډوالۍ ژوند تېرېږي، چې کله همدغه سیاسي مناظر رامنځته کېږي فشار په هغوی هلته واردېږي. په عین وخت کې لا هم افغانستان د نړۍ سره سیاسي تعاملات اړیکې نه لري، حتی په ملګرو ملتونو کې زموږ رسمي استازی نشته او د پخواني جمهوریت استازی دی چې هغه هم د دې اوسني نظام سره کوم اړخ نه لګي. څه کولی شو موږ په اوسمهال کې پاکستان سره د سو خپلې سري کرښې معلومې کړو؟ او حلیمي صاحب، اصلا د اوسني افعلي حکومت دپاره پکار دی چې په سیاسي لحاظ باندې د پاکستان سره یا نږدې ګاونډیانو سره روابط په داسې طریقه برابر کړي چې دوی ته دا قناعت ورکړي چې اول خو افغانستان په رسمیتو باندې وپېژني، ځکه چې په تېر کې هم کومه موضوع چې وه په افغانستان کې د تېر طالبانو په دور کې یوازې پاکستان و چې دا کار یې کړی و چې افغانستان طالبان سره د یو دو هیوادونو نورو چې دی په رسمیتو باندې پېژندلی و. لیکن اوسنی وخت کې یوازینی ګیله او دغه زمونږ هم هغه د نږدې دوستانو نه ده چې هغوی زمونږ په ګاونډ کې دي او هغوی د حکومت د نه پېژندلو فیصلې کوي او همیشه داسې پروګرامونه هم په خپل هیواد کې جوړوي چې د یو طرف نه د افغانستان د افغانانو دپاره لابیګري کوي او په دویم طرف کې افغانان بیا په یو شکل د اشکالو تحقیروي، سپکوي، توهینوي. نو زمونږ حکومت ته دا لازمه او دا مناسبه ده چې دوی باید په سیاسي لحاظ باندې د دغسې روابطو د ښو روابطو نه په استفادې سره او دارنګې د ډیپلوماسۍ په برخه کې دوی باید دا کوشش وکړي چې ګاونډیانو ته قناعت ورکړي او دوی ته داسې دغه ورکړي چې هغوی زمونږ د مهاجرینو په مقابل کې یا زمونږ د افغانستان په مقابل کې د دغسې نامشروع دریځونو نه جلوګیري وکړي تر څو چې د افغانانو ترمنځ دغه ستونزې ورسره غټې نه شي. تاسو په تېر کې وګورئ بعضې موضوعاتو چې ستاسو د میز نه موږ اعلان کړي وو او دوی سره شریک کړي وو چې هغې نه یو دغه د بارډر مسله وه چې بیا وروسته پکې ډېره غټه پېښه رامنځته شوه. داسې په کراتو مراتو باندې داسې شوي دي چې دوی همیشه د افغانانو د مجبوریتونو نه سو استفاده کړې ده، خو افغانانو ته پکار دي چې داسې مجبوریتونه افغانانو ته ور نه کړي چې هغوی دي د نورو هیوادونو د خلکو د لاسونو ښکار کړي تر څو هغوی هغې سره ظلم وکړي، زیاتی وکړي. په خپل هیواد کې اوس پیلن د دې حکومت دا مسولیت دی چې په خپل هیواد کې چې هر څومره وګړي د دوی اوسېږي دا د دوی وګړي دي، اتباع دي او دوی ته په قانوني لحاظ باندې د کار د زمینې د مساعدولو دپاره کوشش وکړي، ټول ته د کار زمینه مساعده کړي او په غیر د کوم توپیر نه، ځکه که دې کې توپیري چلند وي هم ټولنه د یو بدبختۍ په طرف باندې ځي. ډېر کرتې دا ټولنه د دې نړنګېږي چې په ټولنه کې طبقاتي سیستمونه رامنځته کېږي چې دا اشراف دي او دا غټه طبقه ده، دا دویمه ده، دا درېیمه ده، او خلک چې هغه په حساب د غربت په کچه دي هغه د ټولنې ذلیله خلک ورمعرفي شي. نو ښه دا ده چې د دې ټولو دپاره خدمات د دې حکومت مسولیت دی چې باید ټولو ته یې په مساویانه ډول باندې خدمات وړاندې کړي، د کار زمینه ورته مساعده کړي. او افغانان دغه سفرونو نه چې نور هیوادونو ته کوي، البته زیات پکې اقتصادي برخه ده چې چون په هیواد کې اوس اقتصادي کچه خرابېدو ده، نو د دې په خاطر باندې او نړیواله هم دا کوشش کوي چې هغې زمونږ دغه برخه همداسې ذلیله وساتي تر څو افغانان همیشه نورو خلکو ته او نورو دولتونو ته او نورو خلکو ته مجبوره وي. نو هغې هم په دې برخه کې زمونږ سره همکاري نه کوي، ځکه تاسو وګورئ په تېر شل کلن نظام کې په کار دا وه چې ډېر قوي پرمختګونه شوی وی، غټ غټ شرکتونه او دارنګې غټې کمپنیانې او داسې غټ پروګرامونه جوړ شوي وی تر څو چې افغانان که هر څومره تغیرات سیاسي راتلی نو ورسره څنګ کې موږ به د نورو برق ته ضرورت نه درلودو، موږ به د نورو مثلا رخت ته ضرورت نه درلودو، موږ به د نورو غړو ته ضرورت نه درلودو، موږ به برق ته ضرورت نه درلودو، موږ به د نورو غړو نورو تولیداتو ته ضرورت نه درلودو. خو چون داسې ونه شو، نو چې ونه شو پکار داره چې دوی خپل کوشش وکړي، هلې ځلې وکړي، هغه اقتصاد چې اوس پیلن د دوی لاسته ورځي یا کم امکانات چې دوی په لاس کې لري په هغې باندې مخکې د مخکې نه په تېر حکومت کې دلته خصوصا په ننګرهار کې هغه صنعتي شهرکونه موجود و چې هغې باندې باید کار وشي، برق ورته تیر شي او هلته تجارانو ته هدایت وشي تر څو لاړ شي او هلته خپل هغه شرکتونه فعاله کړي، خپلې کمپنۍ فعاله کړي، هلته مختلفو برخو کې دلته کارونه کېدل. او دوی کوشش وکړي چې ورځ په ورځ باندې زما خپل نظر داره چې دوی باید یو تعداد هغه ټیکسونه چې په غټو شرکتونو یا کمپنیو باندې چې هغه په هیواد کې د اقتصاد په برخه کې د خلکو لاسنیوی کوي او هغې سره همکاري کوي، پکار داره چې دا په دې باندې کم کړي
ترڅو چې هغه وکول شي چې په ډېر اسانۍ سره په سهولت سره هغه خپل خدمات ټولو ولسونو ته وړاندې کړي. نو هدف دا دی چې زمونږ حکومت فعلاً باید په دې برخه کې جدي قدم واخلي او زمونږ افغانان دې ته مجبوره نه شي چې ترڅو نورو هیوادونو ته لاړ شي او یا د اقتصاد په برخه کې دی ټولو ته د کار زمینه او دارنګه هغې ته د روزګار زمینه مساعده کړي ترڅو وکول شي. یو مسله شته چې زمونږ حکومت متاسفه نړۍ سره رسمي تعاملات نه لري. نور مدني نهادونه مدني حرکتونه یو ډول سیاسي احزاب چې ځان د حزب په توګه یادې په کور دننه بهر فعالیتونه کوي هغوی ته څه کول په کار دي تر څو دغسې خلکو خولې بندې شي تر څو چې راتلونکي کې بیا هم موږ دغسې واقعیت شاهدان نه اوسو چې یو څوک فاسېږي پښتانه تعقیري زمونږ نور اقوام چې په افغانستان کې اوسي هغوی تعقیب کول څه په کار دي هغوی ته اصلا زمونږ دپاره دا ده چې افغانان باید یو موټی شي متحد شي متفق شي او تر څو پورې چې دی متحد او متفق نه شي نو داسې بحرانونه موږ به نور هم که ژوندي وو د دې به شاهدي او ډېر زیات بحرانونه به راځي مشکلات به راځي ستونزې به راځي دارنګې ګاونډي هیوادونه به هم زموږ په داخلي ستونزو کې لاسوهنې کوي کوشش به کوي چې موږ ته په هیواد کې ستونزې جوړې کړي هغه آرامي چې اوس نسبي موږ یې لرو شاید د دې نه موږ به برخې کړي او دوی کوشش وکړي چې په مختلفو ساحو کې د جنګونو لمنه پراخه کړي ځکه هغوی په دې باندې په نړیواله کچه باندې کوشش کوي چې پیسې لاسته راوړي نو پیسې چې په دې منطقه کې لاسته راځي هغه یوازینی یا د قدرت د لارې نه لاسته راځي او یا د دغه جنګونو غیر قانوني جنګونو د لارې نه لاسته راځي او د هغې په دې کې د نړیوالو استخباراتو یا خصوصا د ګاونډي هیوادونو د استخباراتو لاس دی تر څو مثلا یو میلیون روپۍ راشي نو یو لږ به دلته مصرف شي او نورې باقي منده به هغې ته پاتې شي او دا په تیر کې زموږ د مخکري جهاد په وخت کې همدا زموږ د مجاهدینو د وخت تجربې دي چې هغه وخت سره هم زموږ ډېر زیات امکانات هغې نه پاکستان استفاده وکړله زموږ د هیواد هغه وخت کې چې هغه روسي ټانکونه هغه اوس فعلا په پاکستان اسلام آباد کې ګرځي کیدای شي چې اوسني هم بعضې شیان هلته انتقال شوي تللي نو هدف زموږ دا دی که چېرته افغانان متحد او متفق نه شي او په ټول یو میز باندې سره کښېنني او په یو نظر او فکر سره راجمع نه شي او په دې هیواد کې ټول د افغانستان د آبادۍ دپاره ذهنیت ونه لري نو زموږ دغه مشکلات به لا همداسې جریان لري همداسې به روان وي. خالد صاحب دو اړخیزې اړیکې ډېرې مهمې دي. پاکستان اسلامي ګاونډی هیواد دی او افغانان یې تل منندوی چې په سختیو کې کله ناکله افغانانو ته لاس ورکړی په ځانګړې توګه د روسانو په یرغل کې ګڼ افغانان هلته کډوال شول هغوی سینه خلاصه کړه چې د هغوی وجود نه هغې استفاده وکړه بیا هم افغانان د ولس نه متشکر دي. دغسې خبرې دغسې مسایل تر کومه حده پورې دو اړخیزې اړیکې که هغه د پښتون په نامه کېږي که د افغان په نامه کېږي او د پاکستان د استازولۍ نه کېږي څومره متاثره کولی شي؟ مننه حلیمي صاحب. او صحیح د روسي اشغال په وخت پاکستان ډیری افغانانو ته ځای ورکړه سرپناه ورکړه تر دې چې جهادي قمندانانو جهادي تنظیمونو عمل ته وو د مغزې څخه چې دی دوی مدیریت کېدل او له هغې ځای څخه به وروسته راتله او په افغانستان کې به د شوروي په وړاندې باندې جهاد کوه اما دا موږ منو چې دوی موږ سره د احسان وکړه دوی سره موږ د احسان وکړه چې موږ دوی د شوروي له حملې څخه بچ کړه موږ دوی د نړۍ د نورو ابر قدرتونو له د اشغال څخه خلاص کړه دا هم یو حقیقت دی او دا هم حقیقت ده چې افغانانو دته د مهاجرت کور ویل دویم کور ورته ویل حتی په لوړه سطح مشرانو ورته دا ویل دا موږ منو. بل د اړیکو په برخه کې چې کومه موضوع ده نو افغانانو تل د ټولې نړۍ د هیوادونو سره هغه دو اړخیزو اړیکو ته لیواله ده فعلا طالبان د نړۍ د هر هیواد سره چې غواړي او دې ته لیواله وي چې د افغانانو سره او د طالبانو د حکومت سره اړیکې روابط جوړ کړي دوی ورته لبیک وي نو موږ دو اړخیزو اړیکو ته خوشحاله یو دا زموږ اړیکې متاثره کولی شي فاصلې څومره ایجادولی شي مثلا یو څوک د پاسېږي د یو ملت په استازولۍ یو ملت داسې په کوي چې هغه په اصطلاح باندې نه د هغه د شان سره برابر وي او نه د هغه د هغه سیاسي موقف سره برابر وي. او ګورئ نه تنها چې دا په سیاسي لحاظ بیا د حکومتونو ترمنځ فاصله واټن رامنځته کوي ولې د قومونو ترمنځ په قومي لحاظ باندې هم واټن رامنځته کوي د دغه قومونو یو د بل په وړاندې باندې دری مثلا څنګه چې د پښتنو د قوم توهین او تحقیر کړی ده اما که چېرته پښتانه راجیب شي او د دوی د قوم تحقیر وکړي بې عزتي وکړي خو طبعا دا د قومونو ترمنځ هم اختلاف رامنځته کوي ولې د حکومتونو په راس کې چې ته بیا په سیاسي لحاظ باندې دغه دواړه حکومتونه یو له بل څخه وړاندې کوي ځکه هر حکومت د هر هیواد حکومت هغه د ولس څخه جوړ دی همدغه د ولس څخه ولس راپورته کېږي حکومت کوي
نو کله چې دی ولسونو ترمنز اختلاف وي تبن به د حکومت ترمنز اختلاف وي ځکه ولس حکومت نه پرېږدي چې هغه خلک چې هغه د یو قومیت د یوې ټولنې او پوره د یو ملت سپکاوی او تاخیر کوي د هغه سره د دوی له خوښې پرته اړیکې او روابط جوړ کړي ځکه د افغانستان خارجي سیاست چې د افغانستان د اساسي قانون د تیر اساسي قانون په اتمه ماده کې تعریف شوی و هغه اساسي قانون د لویې جرګې لخوا تایید شوی او تصویب شوی و هغې تعریف ته چې هلته د خارجي سیاست دپاره د افغانستان کړی و نو هغه ټولې جرګې منلې او په جرګه کې د افغانستان د ولس استازي و یعنې د افغانستان د ولس په خوښه باندې د افغانستان خارجي سیاست تعریف شوی د افغانستان داخلي سیاست تعریف شوی دا د افغانانو غوښتنه ده د هر هیواد څخه هغه که ابر قدرتونه دي که د دویمې نړۍ هیوادونه دي او که وروسته پاتې هیوادونه دي د ټولې نړۍ له هیوادونو څخه د فعلي حکومت همدا غوښتنه ده چې له دوی سره روابط د دوی سره تعاملات هغه رسمي جوړ کړي تر څو افغانان د دغه اوسني سیاسي او اقتصادي او نړیوال انزوا څخه چې دوی ورسره اوس په نړۍ کې مخ دي او لاس وګریوان دي له دې څخه نجات ومومي. نړۍ مننه کوو ښاغلی وفي الله وفا د سیاسي رسوونکي همدارنګه ښاغلی شاه حبیبالله همدر د سیاسي رسوونکي له تاسو مننه شکر کوم درنه مننه کوو تاسو مننه شرق ګلوبل تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اړوندو دا اوس مستنی خبرونه راتون کې بل نوې خبرونه چې بس تاسو په درانه خدمت یادې کو تاسو په لوی یو متعال څخه تل اوس پاره خوشاله او سوکاله اوس په لامه پاتش د شرق تلویزیون ټولې خبرونه په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او پزلو پوری خبرونه وګورئ.